کلام دپاره بلنه ورکوم حضرت خان راهي صاحب ته چې راشي او خپل کلام زموږ سره شریک کړي. حضرت خان راهي صاحب دوه درې شعرونه ویم او یو غزل ویم چې دا څو کلونه وشو دلته څه خلکو یې زده کړه، دا څو کلونه وشو دلته څه خلکو یې زده کړه، مازغه څومره راویښ شو ګډېده خلکو یې زده کړه، دا څو کلونه وشو دلته څه خلکو یې زده کړه، مازغه څومره راویښ شو ګډېده خلکو یې زده کړه. خو په دې غاړه په ځمکه ګرځېده د حد بهر شو، په دې غاړه په ځمکه ګرځېده د حد بهر شو، د پورې غاړه کلي الوته خلکو یې زده کړه. په دې غاړه په ځمکه ګرځېده د اوس بهر شو، د پورې غاړه کلي الوته خلکو یې زده کړه. خو زمونږ مینه یې ولیده نقلونه خلکو وکړه، زمونږ مینه یې ولیده نقلونه خلکو وکړه، زمونږ په شان یاره زمونږ په شانتې یار هسې کاته خلکو یې زده کړه. ډېره مننه. غزل ویمه چې زړګیه محبوبه که بې وفا ختلې وه، زړګیه محبوبه که بې وفا ختلې وه، زړګیه نو زمانه خو به سا ختلې وه، زړګیه محبوبه که بې وفا ختلې وه، زړګیه نو زمانه خو به سا ختلې وه. اوس ډېره موده پس مې د سپوږمۍ ننداره وکړه، څه ډېره موده پس مې د سپوږمۍ ننداره وکړه، څه ډېره موده پس بام ته په غلا ختلې وه. او دا ځکه په دنیا د هر طرف نه ګزار وکړو، دا ځکه په دنیا د هر طرف نه ګزار وکړو، د ټولې دنیا سر ته پښتونخوا ختلې وه. دا ځکه په دنیا د هر طرف دا ځکه په دنیا د هر طرف نه ګزار وکړو، د ټولې دنیا سر ته پښتونخوا ختلې وه. او شعر دی ګوهر صاحب چې رقیب هم په ځان پوهه و نن مخې له رانغی، رقیب هم په ځان پوهه و نن مخې له رانغی، رقیب ته مې پاره نن په رښتیا ختلې وه. رقیب هم په ځان پوهه و نن مخې له رانغی، رقیب ته مې پاره نن په رښتیا ختلې وه. او د هر حسن پرست په حساب ستا ښکلا سیوا وه، د هر حسن پرست په حساب ستا ښکلا سیوا وه، په تول باندې درنه مینه زما ختلې وه. د هر حسن پرست په حساب ستا ښکلا سیوا وه، په تول باندې درنه مینه زما ختلې وه. مونږ چې دا ظلمونه څومره وشو او لا کېږي، په مونږ چې دا ظلمونه څومره وشو او لا کېږي، په مونږ هسې د کم جرم سزا ختلې وه، په مونږ چې دا ظلمونه څومره وشو او لا کېږي، په مونږ هسې د کم جرم سزا ختلې وه. او امکان د رحم نو نن په ځمکه څنګه وشو، امکان د رحم نو نن په ځمکه څنګه وشو، چې عرش ته بیا د چا د خولې دعا ختلې وه. امکان د رحم نو نن په ځمکه څنګه وشو، چې عرش ته بیا د چا د خولې دعا ختلې وه. یو خالص زمونږ د کلي هر یو څیز پکې ارزان و، خالص زمونږ د کلي هر یو څیز پکې ارزان و، باقي د لوی مارکیټ په نرخ سودا ختلې وه. خالص زمونږ د کلي هر یو څیز پکې ارزان و، باقي د لوی مارکیټ په نرخ سودا ختلې وه. ډېره مننه بابا، ډېره مننه. او وخته ده چې راهي په پورې چم کې نن سبل شانتې ماتم و، راهي په پورې چم کې نن سبل شانتې ماتم و، ناڅاپه مې د خولې نه نامه ستا ختلې وه.